علیکم ګرانو مینوالو زمونږ د چینل نه به چې کوم دې تاسو ته مالو چې مونږ تاسو پر مایشو نظر تر زره پوره کوو. نن زمونږ یو خوږ ګور د یار حسین نه فرمایش کړی دی او دا غزل دی د عزیز مان اروار وی سومره مینت او سوم نظاره غواړي او محبت هم په زړګي ځای غواړي. نو ډیره مننه کوو چې مونږ په یار حسین کې ګوري او چې کوم دې مونږ به ستاسو فرمایشونه دغسې پوره کوو. او زمونږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې زمونږ هر یوه راتلونکي ویډیو تاسو ته په اسانه باندې میلاو شي. Sumra